په فرض کفایی خو پوهیږي هغه دا چې که یو نفر دغه فرض کفایی کار وکړي د نورو ټولو غاړې خلاصې دي او که یو هم هغه کار ونه کوي د ټولو غاړې بندې او ګناهکار دي. مثلا یو چا و یوې ډلې ته سلام ورواچاوه، د هغې ډلې څخه یوه سړي د سلام جواب وعلیکم السلام ووایه، د ټولو غاړې خلاصې سوې. دا نه ده لازمه چې هر یو بیا جلا جلا جواب وایي، او که د ډلې څخه یوه هم د سلام جواب ونه وایه د ټولو غاړې بندې دي. دې ته فرض کفایي ویل کېږي چې د یوه نفر عمل د نورو غاړې ورخلاصوي، لکه د جنازې لمونځ. او هغه شپږ نفره یا هغه شپږ ځای چې هلته د سلام جواب فرض یا واجب نه دی په داسې ډول سره دي: اول خطیب، یعنی هغه څوک چې خطبه وایي. دوهم د قرآن مجید د ویلو په وخت کې. دریم د حدیثو د روایتولو په وخت کې. څلورم د اذان کولو په وخت کې. پنځم د اقامت د ویلو په وخت کې. شپږم د شرعي علومو پر مدرس د درس په وخت کې. دا هغه شپږ نفر سو چې دوی په دغه کارو مشغوله وي، پر دوی د سلام رد یا جواب فرض او واجب نه دی. خو ځینې علما څنور ځایونه هم پر اضافه کوي چې هلته هم د سلام جواب نه دی واجب، چې په ورسته کې به درته بیان کوم. با د سلام لفظ باید په صحیح ډول سره وویل سي، لکه السلام علیکم، او یا داسې وویل سي سلام علیکم. د دغو دوو طریقو څخه مخالف د سلام اچول یا ویل نه دی صحیح. مثلا سلام علیکم، یا زموږ په اصطلاح سلام علیکم، دا قسم سلام اچول نه دی صحیح. جیم وشل قسم خلق ته سلام اچول مکروه دي: اول لمونځ کوونکي ته، دوهم د قران مجید تلاوت کوونکي یا ویونکي ته، دریم وهغه چاته چې په وعظ یا ذکر سره مشغوله وي، څلورم د حدیث یا خطبه ویونکي ته، پنځم وهغه چاته چې و قران مجید یا وعظ یا حدیث یا خطبه ته غوږ نیولې وي، شپږم د قضا په وخت کې قاضی ته، یعنی کم وخت چې قاضی د حکم کولو د پاره د قضا پر مسند کښېنستی، په دغه وخت کې به مدعی او مدعی علیه سلام نور اچوي. وم وهغه چاته چې د شرعي علومو په درس او بحث مشغوله وي. اتم وهغه چاته چې په اذان یا اقامت ویلو مشغوله وي. نهم د شرعي علومو وزده کوونکي ته د شرعي تعلیم په وخت کې. لسم و پردیو دوانو شوزو ته. یولسم و هغو کسانو ته چې په ورقو سترنج او خمار مشغوله وي، او همداسې نور کسان چې د دوی پر قسم په نورو حرامو کارو مشغوله وي، لکه شرابیان چې د شرابو په مجلس کې وي، غیبت کوونکي چې د غیبت په مجلس مشغوله وي، ساز او سروت کوونکي، یعنی چې غزلی وایي سازونه وهي، په دغه مجلس کې سلام اچول و دغه ټولو خلقو ته سلام اچول مکروه دي. دولسم و هغه چاته چې د خپل شته سره په بوس او کنار مشغوله وي. درلسم کافر ته. څوارلسم لت سړی ته. پنځلسم هغه چاته چې د بولو یا قضای حاجت په وخت کې وي. شپاړسم هغه چاته چې په ډوډۍ خوړلو مشغوله وي، مګر کم وخت که یو څوک د ډوډۍ خوړلو پر وخت ورغلی او دی هم وږی وو، او په دې هم پوهېدی چې د ډوډۍ د خوړلو څخه مې نه منع کوي، نو یې سلام اچول نه دی مکروه، ځکه د ده د سلام اچولو مقصد د ډوډۍ خوړل دي چې ست به راته وکړي. اولسم و مسخراچي ته، یعنی یو سړی د خلقو د خندولو دپاره په مجلس کې ناست دی، مسخرې کوي، چټیات وایي، و دغه سړي ته سلام اچول مکروه دي. اتلسم و درواغجن ته. نولسم و هغه چاته چې د خلقو په عیب په لټنه مشغول وي، د خلقو په عیبو پسې ګرځي. شلم و شکنځل کوونکي ته، یعنی ناست وي پوچ او پهش وایي شکنځل کوي. دغه ذکر سوو شل قسمه خلقو ته سلام اچول مکروه دي.
پاته نور ټول خلقو ته سلام اچول سنت دي. دا خودر معلومه سو چې د سلام اچول سنت دي، خو د سلام جواب یا ردول یعنی پر اوریدونکي وعلیکم السلام ویل فرض کفایی یا واجب دي. مگر هلته څو قسم خلق سته چې پر هغو د سلام د جواب ویل نه دي واجب. اول، پر هغه چا د سلام جواب نه دي واجب چې هغه ته د هغه دوو ذکر سوو صحیح طریقو څخه مخالف سلام وویل سي، چې هغه دوې طریقې السلام علیکم یا سلام علیکم و. یعنی که یو چاته په خپلو صحیح الفاظو سره سلام ونه ویل سو، پر دې رد نه دی لازم. نو اوس تاسو فکر وکړئ، که یو چا و بل چاته لاس پورته کړي، آیا جواب یې لازم دی؟ دوهم، هغه څوک چې په لمانځه مشغوله وي او یو څوک سلام ورواچوي، پر دې جواب نه دی واجب. دریم، که یو څوک د قرآن مجید په تلاوت، دعا، ذکر، خطبه، اذان یا اقامت او نور شرعي علومو مشغوله و، پر هغو د سلام جواب نه دی واجب. څلورم، د بولو یا قضای حاجت په وخت کې د سلام جواب نه دی واجب. پنځم، پر ځوانې ښځې د نامحرم سړي د سلام جواب نه دی واجب او عکس د دغه. شپږم، پر قاضي د مدعي علیه د سلام جواب نه دی واجب. اووم، پر لیونی. محترم ورون، دا د اسلامي تحیه په متعلق یو څه بحث و، زده کول او عملي کول یې حتمي او ضروري دي. او دا یو خبره به نوره هم پر زیاته کم. سلام یوازې دا نه چې د ملاقات یا مخامخ کېدو یا یو ځای کېدو په وخت کې ویل کیږي، بلکې د جلا کېدو په وخت کې هم د سلام ویل سنت دي. یعنی کوم وخت چې دوه نفر سره جلا کیږي او په دغه وخت کې ووایي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته، دا هم سنت دي. نو والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وأصحابه ومن اتبع بهداهم إلى يوم الدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء وأميد. محترم ورنو، أوصب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دا اصحاب کرام څخه یو بل معزز صحابي درته معرفي کوم، چې د دې صحابي نوم عمير ابن وهب رضي الله تعالى عنه دی. ورونو، عمير ابن وهب رضي الله تعالى عنه هغه څوک دی چې امير المؤمنين عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه د پبارکی وای. عمير ابن وهب زما تر ځینو اولادو و ماته ډیر ګران او خوش وګرځیدي. ورونو، عمير بن وهب الجمحي چې مشرک و، رسول الله صلى الله عليه واله وسلم او دهغه اصحاب مسلمانانو ته ډیر سخت او شدید آزارونه ورسول، حتی چې د مسلمانانو د طرفه په ډیر بد نام سره بلل کېدی او د مشرکانو سره د بدر په جنگ او غزا کې ملګری و. اوس د بدر د غزا څخه د مشرکانو تر شکست وروسته په داسې حال کې بیرته مکه مکرمه ته راغلی چې دوی خو ژوندی وو، مګر تر شا یې خپل زوی وهب د مسلمانانو په لاس کې بندي پرې ایښی و. او عمیر پر دې بیرېدی چې مسلمانان دې د ده ځوان زوی د پلار په ګناه ونیسي او هغه ته دې ډېر سخت عذابونه د هغه ازارو په بدل کې ورکې چې د پلار عمیر و رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم او د هغه و اصحابو ته ورسول. خیر، یو ورځ د څاښت په وخت کې عمیر د مسجد الحرام و طرف ته په دې نیت رهي سو چې پر کعبه شریفه طواف وکړي او په بوتانو یې ځان مشرف کړي. ویل یې ده چې صفوان ابن امیه هغه چې پلار یې په بدر کې وژل سوی و د حجر و بغل ته ناست دی. نو عمیر اول وصفوان ته ورتیر سو او د جاهلیت د تحیه او سلام پر ډول یې ورته وویل، عم صباحا یا سید قریش. صفوان ویل، عم صباحا یا ابا وهب. او صفوان ورته وویل، راسه کښېنه چې یو ګړی مجلس او خبرې سره وکړو، ځکه وخت په خبرو سره تیریږي. نو عمیر ابن وهب وصفوان ابن امیه ته مخامخ کښېنستی او دواړو د بدر په خبرو شروع وکړه.
د بدر هغه لوی مصیبتونه یادول هغه بنجان یې حسابل چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم او د هغه د اصحاب کرامو د طرفه نیول سوی و او د قریشو پر هغه عظیم سردارانو یې غم کاوه کم چې د مسلمانانو په تورو وجل سوی و او هغه څا چې د قلیب په نامه یادېدی په خپل ژور نس او تل کې پټ کړی و صفان ابن امیه چې تکیا کړی و راپورته سو او ویل والله پس له دوی څخه په ژوند کې خیر نسته عمر ویل والله رښتیا وای او لږ وخت چپ خلوسو او بیا ویل که پر ما پورونه نه وای او زه داسې شی نه لرم چې خپل پورونه په ادا کم او بل دغه اولادونه مې نه وای چې زه پس له زما د مرګ څخه د دوی پر دربدره کېدو بیریږم په والله زب محمد صلى الله عليه واله وسلم ورغلي واي او وجلي بمي واي ددف في سلب مي كري واي دد شر بمي د خلق څخه منع کړی واي او بیا عمر پکشته आवाज د ځان سره وویل سرنګ چې زما زوی وهب د مسلمانانو سره بنجدي نو وې سرپ ته زما تک د شک او شبهه څخه هم باسي یعنی دا چې زه وې سرپ ته ورسم څوک نور شک او ګمان هم نه را باندې کوي ځکه وایي د خپل زوی د خلاصولو لپاره راغلی دی صفوان ابن امیه خو هغه څوک دی چې پلار یې په بدر کې وژل سوی و نو یې د عمیر ابن وهب دغه خبره غنیمت وبلل او دا یې نه و خوښه چې دغه فرصه د لاسه ورکړي نو یې و عمیر ته وکتل او ویل یا عمیر ستا ټوله پورې پر ما هر څونه چې وي زه ادا کوم او ستا اولادونه تر څو چې زه او دوی ژوندیو د خپلو اولادو سره به یو ځای کم او دا خو در معلومه ده چې زما مال دونه ډیر دی چې د دوی ټولو دپاره د ښه او هوسا ژوند کفایت کوي عمر ویل چې داسې ده نو دغه زموږ خبرې د ځان سره وساته یعنی حال چاته مه وایه چې هیڅوک په خبر نه سي صفوان ویل د دې کار زما اخلم یعنی بس دا پټ راز دی او سر دی زما ستا په مابین کې دی و هیڅ چاته نه وایم عمر د مسجد الحرام څخه په داسې حال کې را ولاړ سو چې په زړه کې یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره د عناد او حسد لمبې بلیدې او اوس د هغه خپل نیت او عزم د عملي کولو دپاره آمادګي او تیاری نیسي او په دې سفر کې د هیچا د شک او اشتباه څخه هم نه بیریږي ځکه د قریشو د بنجانو اقربا یو په بل پسې د خپل بنجانو د فیدیو ورکولو او را اله کولو د پاره مدینه منورې ته تله او راتله اوس نو اولا عمر خپل توره زهردار کړ هغه داسي چې زهر به په اوبو کې ویلي او خشته کړ او بیا به توره په اور کې تک سره کړ او بیا به دغه د زهرو په اوبو چخ کړ توره به هغه د زهرو اوبه وچشلې نو د دغه زهرناکه توري د زخم څخه بیا څوک نه جوړېدی عمر اول خپل توره زهرناکه کړه بیا یې بوده را وغوښتی بوده هم تیار سو او ورته راوستل سو عمر ابن وهب پر بوده سپور سو او په داسې حال کې مخ پر مدینه منوره رهي سو چې ځګر یې په حسد او عناد شر او عداوت بغض او دښمنۍ ډک و خیر عمر ابن وهب مدینه منوره ته ورسېدی د مسجد نبوي پر طرف ورهدي او رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يا مقصد دي يعني غواړي چې پر هغه باندې یو حمله وکړي کوم وخت چې د مسجد و دروازې ته ورورسېدي او شه چوک کړ او د هغه څخه راښته سو په دغه وخت کې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هلته د مسجد و دروازې ته نږدې د ځینی اصحاب کرامو سره ناست وو چې دوی هم د بدر تیرس د بدر چرسوی واقعات بیانول د قریشو وجلسوی کسان او بنجان یادول د مهاجرینو او انصارو مسلمانانو قهرمانی او پهلوانی یادول هغه چې الله عز وجل په نصر او بری سره پر دوی احسان کړی او د دوی پر دشمنانو یې مرگ او جوبله ماته او شکست نازل کړی و هغه یې یادول په دغه وخت کې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه نظر د مسجد وخواته واوښتي ویل د چ عمر ابن وهب د خپل بوده څخه راښته کیږي توره په زړیږي او د مسجد و طرف ته رهیسو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په تلوار سره راوغورځیدی
اول دغه سپی د الله دشمن عمر ابن وهب دی او والله ندی راغلی بیل د شر د پار په مکه مکرمه کې زموش پر ضد مشرکان حسول او راپارول او تر بدر د مخه د مشرکانو د پاره جاسوسي او زموش حالات ټولول او بیا حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وخپل ناس ته ملګرو ته وویل تاسی ورسول الله صلی الله علیه و آله و سلام ته ورسی او دهغه پر شاوخوا اوسی او پام کوي چې دغه چمبازه خبيث د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام سره غدر ونکي یعنی ناګهانی حمله پر ونکي او بیا نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ډیر ژر ورسول الله صلی الله علیه و آله و سلام ته ورغلی ویل یا رسول الله هغه د الله دشمن عمر ابن وهب راغلی او تر ور سره زه ګومان نکوم به له دې څخه چې د شر اراده لري رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام وفرمایل ما ته راول حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د عمر پر طرف رهیسو عمر تر گریوانه ټینګ ونیوي او په غاړه کې هغه د توري تناور واچاوه ټینګ یې نیولې دی د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام پر طرف یې را رهیکی راکشوی کوم وخت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام عمر پر دغه حالت ولیدی وعمر رضي الله تعالى عنه تقول أطلقه يا عمر يعني إليك يا عمر عمر رضي الله تعالى عنه إليك أو بيا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرما زني لرس عمر رضي الله تعالى عنه هم لرس أو بيا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعمر توكتل والرانز ديس يا عمر عمر هم ورنز ديس كم وقت شد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومخت ودردي عمر ويل أنعم صباحا شدا في جاهليات كي دا عرب سلامو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرما الله عز وجل دا غستاتر سلام پر مج دا ش سلام احسان کردي يا عمر الله عز وجل مج پا سلام سر مكرم کردي شدا غسلام دا جنتيانو تحية دا عمر ویل والله تزمج د سلام څخه نه لري یعنی په خواته هم د غزمج پر قسم سلام وایه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام وفرمایل یا عمر د څه مقصد د پاره راغله عمر ویل راغلم او د هغه بندي چې ستاسو په لاس کې دی د خلاصېدو امید لرم زما سره د هغه په باره کې نیکی او احسان وکي چې مقصد هغه خپل بندي زوی وو رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وفرمال دغه توره چې ستا په غاړه کې ده دا چې د پاره ده عمر ویل الله دې توري خراب کړي آیا دغه تورو د بدر په ورځ کومه فائدہ را ورسول رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وفرمال رښتیا وایا عمر د چې شي د پاره راغله عمر ویل بل دغه کار د بل شي د پاره نه راغلي رسول الله صلى الله عليه واله وسلم وفرمال بلکې ته او صفوان ابن امیه د حجر سره کښېنستلاس بیا مو هغه د قریش او جلسوي کسان هغه چې په څا کې واچول سو هغه مو سره یادول او بیا تا وویل کپر ما پور نه وای باندې او دغه اولاد مې نه وای زبط للی وای چې محمد ووجنم صلی الله خو صفوان ابن امیه د دې په عوض کې چې ته ما ووجنه ستا د پورو او اولادو ذمه واخسته او الله عز وجل ستا او دغه کار په مابین کې حائل دی یعنی الله عز وجل تا نپریج دی چې ته دغه کار وکې د لږ وخت د پاره عمر وارخطا او په تعجب کې سو او بیا یې ډیر ژر وویل اشهد انک لرسول الله یعنی زه شاهدی ادا کوم چې ته رسول الله یې او بیا یې نور هم پسې وویل یا رسول الله هغه اخبار چې تا د اسمان څخه موږ ته راوړل او هغه وحی چې پر تا نازلېدلې موږ په هغو کې ستا تکذیب کاوه يعني داغ اخبار او وحي منمنل مگر د صفوان ابن امیه سره زما دغه خبري بل ما او هغه بل هیڅوک نه دی په خبر او په والله زما دا یقین سو چې دا خبر بل الله بل چا نه دی درکړي نو حمد هغه الله لروي چې زه تا ته پر داسې قسم راوستلم چې و اسلام ته مې هدایت کی او بیان عمر رضی الله تعالی عنه دا شاهد ادا کړه چې لا اله الا الله وان محمدا رسول الله او په حق سره مسلمان سو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وخپل اصحاب کرام توفر مایل دا خپل ورور مو په دین پوکي
قرآن مجد وروشوي او بندي ور الك ورونو هغه د پلار او نکته خه مشرکان د یو چا د نبوت په تشه دعوه خپل د سلهاو بلکې زرهاو کلو دین دغه سی په مفته د لاس نه ور کوي. آیا نن ورځ داسې یو څوک شته چې خپل دین دی په داسې اسانی سره پریږدي؟ که څه هم د ده د دین بطلان ښکاره او روښانه وي. آیا د هندوانو دین چې په خپلو لاسو بوتان جوړوي او بیا د هغو بوتانو عبادت کوي دغه هندوان ودې ته آماده دي چې خپل دین پریږدي؟ که څه هم نن ورځ په دغو هندوانو کې ساینس او ټکنالوژي، طب او تخنیک په هر رشته کې عالي تعلیمات ډېر مخته تللي دي، خو د دغه فرهنګي پیشرفته او عالي تعلیماتو سره سره بیا هم هغه خپله فاسده عقیده ساتي. مګر د جزیرة العرب مشرکانو په خپلو سترګو داسې معجزې او د نبوت دلایل لیدل چې بېله ازلي بدبخته بل چا د هغه څخه مخ نه اړاوه، نو خود جبران او عقلا یې بله چاره نه درلوده بېله دې څخه چې ایمان راوړي. نو اوس چې عمیر ابن وهب ولیده چې د ده په نیت او د ده په پټو اسرارو بېله ده او د ده ملګري صفوان ابن امیه څخه بل هیڅوک نه و خبر، او هغه داسې عصر او زمان و چې نه تلیفون او مخابره نه فاکس او تلګراف موجود وه او نه کامرې او ټیپونه وه چې دغسې اسرار دي په وپاشل سي. نو بختور عمیر چې دا د نبوت د اثبات دلایل په خپلو سترګو ولیدل دا یې یقین سو چې و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته دغه خبر په الهي وحي سره شول سوی دی. نو خود د پلرو او نیکګانو تر فاسد دین تیر سو او په خپل خوښه سره صادق مسلمان سو. مسلمانان د عمر ابن وهب په اسلام ډیر خوشاله سو. حتی عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه د پبارک وای هغه وخت چې عمر ابن وهب ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلی خنزیر تر دوه ماته خوښ وو، خو نن ورځ دی و ماته زما تر دینو زامنو راتیر او خوښ دی. په دغه وختو کې چې عمر رضی الله تعالی عنه په اسلامي تعلیم سره ځان پاکاوه او د قران مجید په نور سره زړه ډکاوه او د خپل ژوند هغه داسې شی او خوښې ورځې تیرولې چې مکه او هغه د مکه اوسیدونکو د دنیا هیر کړ. خو هلته په مکه مکرمه کې صفوان ابن امیه د ځان سره خواجه خواجه فکرونه وهل او خپل ځان ته امیدونه پیدا کول. د قریشو پر مجلسو به ګرځېدی او ویل به د داسې یو لوی خبر دراتلو زیری درکوم چې د بدر واقعه به درڅخه هیر کړي. دا مقصد وو چې دا خبر براسي چې عمر راولاړ سو او په خپل مقصد کې کامیاب سو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ترورې دلو. خو کله چې بیا په خپل پر صفوان ابن امیه د انتظار موده اوږده سو، قرار قرار یې وزړه ته تشویشونه ورننوتل تر څو چې داسې سو لکه پر سکروټو چې پر لا اوړي. او هر څوک چې د مکه مکرمه د باندې څخه راتله، خاصه د مدینه منورې څخه، صفوان به د عمر ابن وهب پوښتنه ځنې کول، خو د هیچا څخه داسې جواب نه اورېدی چې د ده زړه دې په مطمئن او برقرار سي. تر څو چې د مدینه منورې څخه یو سپور راغلی او دا خبر ورسره و چې عمر ابن وهب رضی الله تعالی عنه مسلمان سو. دا خبر د آسمانی ټکی پر قسم پر صفوان ابن امیه راولوی دی، ځکه صفوان دا خیال کاوه که د مځکې د مخ ټول خلق مسلمانان سي خو عمیر ابن وهب به نسي مسلمان. مګر عمیر ابن وهب هلته په مدینه منوره کې په خپل دین ځان پوهاوه او څونه چې د ده په وسه پوره وه هغو نه یې د خپل رب کلام قرآن مجید په یاداوه تر څو چې ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی. اول یا رسول الله، پر ما داسې وخت او زمانه تیر سو چې ما د الله عز وجل د نور د پټولو او خائف موشولو کوشش کاوه او هغو کسانو ته چې د اسلام پر دین و شدید آزارونه رسول. نو زه اوس دا خوښ لرم چې ما ته د مکه مکرمه د تلو اجازه وکړي چې هلته قریش و الله او رسول الله ترا دعوت کم. که زما دغه دعوت قبول کړي خدا ډیر ښه کار دی چې دوی یې وکړي، او که زما دعوت نه قبلاوه
د دوی په دین کې بداسه آزارونه ورکم لکه سرنګ چې می د رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم اصحاب ظهیر ول رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم دتلو اجازه ورک نو عمر ابن وهب مکه مکرمه ته ولاړ اول وار د صفوان ابن امیه وکورته ورغلی اول یا صفوان ته د مکه مکرمه د سردارانو څخه یو سرداری او د قریشو د عاقلانو څخه یو عاقلی ایا ستا په نظر دغه چې تاسو د ډبرو عبادت کوي او د دغه ډبرو د پاره حیوانات حلالوي عقل دا صحیبولی چې دا دی دینوي او زه خدا شاهدی ادا کوم چې لا اله الا الله وان محمدا رسول الله بانو عمر ابن وهب رضي الله تعالى عنه په مقام کرمه کې خلق و الله او الهي جنت دعوته ول ترڅو چې ډیر خلق د پرلاس مسلمانان سو الله عز وجل دی عمر ابن وهب رضي الله تعالى عنه ته د خیر جزا ورکي او د قبر دی ور روشانه کی والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ورونو سرنگ چه پپتکی دون زای ندی پات چه دیو بل معظم مکرم صحابی دجوان یو سحالات پکشی که بیان سی نو اوس په تاسو د خبرتیا د پاره هغه مزامین او مطالب چې تر اوسه مکمل شوی او نشر شوی دي ترته بیان کړم. اول سیرة النبی صلی الله علیه و آله وسلم په 15 یو نیم ساعته پټوک. دوهم د ابوبکر صدیق او عمر فاروق رضی الله تعالی عنهما سیرت په 15 یو نیم ساعته پټوک. دریم اخیری سفر پا اتو یو نیم ساعت پی توکی. چی پا دی سلسله کی دا قبر، دا حشر، دا نشر، دا قیامت دا ورزی، دا ترازو، دا عمل نامو دا ویشلو، دا پولیسرات، دا جنت او دوزخ دیر مفصل معلومات موجود دی. سلرم قصص الانبیاء علیهم السلام پا سورلس یو نیم ساعت پی توکی. بنزم د امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه مناقب په او یو نیم ساعت پټوک. شپږم د سحر او ساحر د شر څخه خلاصون په څلور یو نیم ساعت پټوک. اووم د عقیده مسائل په دوو یو نیم ساعت پټوک. اتم د ژبې ګناهونه او ضررونه او د هغو څخه د ځان د ساتلو طریقه په دوو یو ساعت پټوک. نهم د لمانځه فضائل احکام او معنا په یو نیم ساعت پټک. لسم د کلمه طیبه فضائل او معنا په یو نیم ساعت پټک. یو لسم په شذو پوری خاص مسائل په یو نیم ساعت پټوک چې په دې پټک هغه مسائل او د هغو احکام بیان شوی دي چې خاص او یوازی په شذو پوری تعلق لري. دولسم د انسان د خلقت څخه مقصد او د نبوت دلائل په یو نیم ساعت پټک. درلسم د همسایه حقوق په یو ساعت پټک. څوارلسم حیات الصحابه چې دغه سلسله څخه تر اوسه پوری دغه وپته سبسوي او نشر شوی دي. خدا نه ده معلومه چې دا سلسله به نور څونه دوام وکي او شمیر به تر څو پوري ورسیږي. پنځلسم د مسلمانۍ 15 بناوي چې د دې سلسلې څخه هم تر اوسه درې پته ثبت او نشر شوی دي. او دا نه ده معلومه چې دا سلسله به هم نور څونه دوام وکي او د فتو شمیر به څو ته ورسیږي. خو دغه د مسلمانۍ په 15 بناوي کې اوله مساله د عقیده او بیا د طهارت مسائل او بیا د منځه مسائل را شروع سوي دي چې په دغه درو پټو کې دغه شیان دي. او بیا به ان شاء الله تعالی په هغه سلسله کې نور هم د حج، روژه، زکات او نور اسلامي معلومات پکې کې داخل وي. شپارسم اسلامي تاریخ په یو نیم ساعت پټ کې چې هغه هم
ورست نور دوام پسیلری خطر اوس پوری بل شی په دغه سلسله کې نه دی ټیپ سو. که ژوند او صحت باقی وو نور به هم ان شاء الله تعالی ستاسي د پایدې د پاره دغه سي اسلامي نشریاتو ته دوام ورکم. وما توفیقی الا بالله وهو السميع العليم. د ژوند شې چارې مو په نصیب سه. والسلام علیکم ورحمه الله وبرکاته. دریمه د اومه د یوزر سلور سو و دروشت هجری قمری کال او لسمه د نهمه د دوزر و دو میلادی کال. محترم ورونو ستاسی څخه د دعا امید لرم. دا می غشتنه ده د ټولو اوریدونکو څخه چې په خاصو خاصو وختو کې د زړه د نرمۍ په وختو کې د زړه د اخلاص دعا راته وکي. ګناهکار بندم عفو د خدای څخه غواړم. دعا ستاسو څخه غواړم.